علي وزیر ته ډیر بد خبر. د علي وزیر د وژلو پلان جوړ شوی دی. پاکستانی ریاست یو ځل بیا څه کول غواړي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د پاکستانی پولیسو ویلي دي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي او د پاکستان د قومي اسامبلۍ غړي علي وزیر د ترور پلان جوړ شوی دی او طالبان غواړي چې وی وژني. د ډیری اسماعیل خان پولیسو علي وزیر ته ویلي دي چې په ځان دی پام کوي، ځکه چې د تحریک طالبان سنجانا ګروپ پلان جوړ کړی دی چې دی ترور کړي. خو علي وزیر بیا وایي چې پولیسو ورته دا هم ویلي دي چې دغه ډلې د ده د پلار او 5 کسان نور هم په 2014 کال کې وژلي دي. خو حال دا چې هغه وخت کې د پاکستان تحریک طالبان بیخي جوړ شوي نه و. هغه همداراز په خپلو خبرو کې وایي چې زما د وژلو لپاره مخکې هم پلانونه جوړ شوي دي. په 2013 کال کې په واڼه کې او بیا په خړ کمر پیښه کې پر ما ډزې وشوې، خو دوی بریالي نه شو چې ما ووژني. علي وزیر همدا راز وایي چې ما مخکې هم دا خبره کړې ده، که ما ته هر ډول تاوان نه رسیږي نو دا د هغې ذمهوار به د پاکستان امنیتي اداره وي، ځکه موږ په خپله لاره نیغ روان یو. زموږ سوچ، فکر او ضمیر صفا دی او موږ د پښتنو د حق لپاره میدان ته راوتلي یو چې په دې برخه کې له هیچا هم ویره نه لرو. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.